Paginen ba munga kau chapter number 10 professional ethics in accounting and business. Wasa pore chikam last chapters munkadi 6 7 8 shows amsara 9 show. Saida no paga chapter ke munga pest analysis of competitive factors wi. Aga yo portion complete show nan nazam ga shuru kigi nan ethics wayo adina pas chidi aga governance bani khabari di. Khajus ethics munga sata wayo ethics pa pukhto ke wai akhlaqiyat ta. مونږ انسانان چې به کم ځکه یو د هغه ځای د حساب سره اخلاقي خوی کوو صحیح ده که فور ایگزامپل زه په خپل کور کې یم نو د خپل کور زه فری یم صحیح ده پای کې بیا ایتکس وغیره دونه چې دا هغه مهم نه د خپل کور کې یم ریلیکس یم چې څه کوم او څنګه یې کوم صحیح ده خو که فور ایگزامپل زه د چا میلمه شمه ګیسټ شمه صحیح ده نو د هغې بیا خپل ایتکس خپل اخلاقیات دي خپل طریقه کار دی خپل اصول دی هغه فالو کوي دغه شانتي که زه یو سکول ته کالج ته یو انسټیټیوټ ته لاړ شم د هغه د حساب سره به زه ایتکس فالو کوم دغه شانتي چې کله ته یو اکاونټنټ یې نو په تاسو ریسپانسبیلیټیز دي ستاسو ایتکس دي دغه شان د ډاکټر دپاره دي ډاکټر ایتکس دا دي چې هغه مریض چې دی هغه ډېر پرسنل انفارمیشن ورکړي د هغه پرسنل بیماري د هغې به هغه خیال ساتي دغه شان ډاکټر چې دی هغه ایتکس یو دا دي چې هغه به مریض ته نه ګوري چې یاره د فور ایگزامپل د پښتن دی پنجابی دی مسلمان دی که مسلمان نه دی دا د هغه د فیلډ ایتکس هغه ایز ا پیشنټ یې هغه به ټریټ کوي دغه شانتي د اکاونټینګ ایتکس دا دي چې فراډز نه به ځان ساتي سکیمز نه به ځان ساتي دغه شانتي د اکاونټینګ ایتکس دا دي چې د کمې کمپني دپاره ته اکاونټینګ کوي نو د هغو ټول فاینانشل معلومات دي ته د هغې به ته راز ساتي هغه به کانفیډنشل ساتي دا ایتکس صحیح ده د دې نه علاوه ستاسو به یو ایتکس ماډیول راځي په اس اس ای کې چې کله تاسو سکلز پیپر یې پوره کوي نو په ایتکس باندې یو جدا ماډیول دی یو شارټ کورس غونډه کې دی هغه به کوي نو د هغې بیا جدا سرټیفیکیټ میلاوي ایتکس په هر فیلډ کې ډېر زیات څه دي ضروري دي لازمي دي نو په اکاونټینګ کې هم دا ډېر زیات څه دي لازمي دي ځکه چې ته کیش کې بینک کې فاینانشل انفارمیشن کې انوالو وي د دې به ډېر خیال ساتي صحیح ده نو په دې حواله سره دا چپټر درکړی دی دا چپټر دا ټاپک صرف تاسو د کورس د اف بی ټي حصہ نه ده بلکې تاسو د فیلډ تاسو د پروفیشن د همیشه د پاره د اخلاقیات په کار دی چې په تاسو کې راشي پرون ما تاسو ته خبره کړې وه چې سوري بل کلاس کې ما خبره کوله چې کله یو جاب ته اپلای وکړې نو هغې کې 2000 کسانو اپلای الریډي کړي بیا پای کې ټول ریجیکټ شي او د 20 یا 30 کسانو سی وي سلیکټ شي بیا پای کې یو کس سلیکټ شي صحیح ده نو هغه یو کس کې څه خبري هغه انټرویو ورته پته وي چې یاره دی یوازې په اکاونټینګ نه د اکاونټینګ نه بهر هم چې د پرسنالټي د ایتکس باندې دی پوه دی نو ته به یوازې ستا چې کوم ټیکنیکل اکاونټینګ دی که ته پای کې ډېر ښیي خو چې ستا پروفیشنالیزم نشته ستا ایتکس نشته ستا پرسنالټي نشته تا کمیونیکیشن نشته نو ستا چې د څه ویلیو نشتی صحیح ده نو د اکاونټینګ سره سره د نالج سره سره ته په خپل پروفیشنالیزم باندې کار کوي ته په خپل کمیونیکیشن باندې کار کوي ته په خپل ایتکس باندې کار دې حواله سره په دې چپټر کې خبرې کوو نو راځي ولله صحیح ده دې چپټر کې به موږ څه وایو دلته ورکړی دی چې اپروچز ټو ایتکس د ایتکس اپروچ به څنګه کیږي یعنی اخلاقیات به څنګه فالو کیږي ایتکس ولې امپورټنټ دي د دې نه علاوه بیا پروفیشن یعنی کم کار چې ستا دی ایز اکاونټنټ ستا پروفیشن چې دی هغه اکاونټینګ دی نو کوډ اف ایتکس دی یعنی هر اکاونټنټ دپاره کوډ اف ایتکس دی دا کوډ به دی فالو کوي صحیح ده بیا کارپوریټ کوډ اف ایتکس راځي او ستا د پروفیشن یعنی یو زموږ خپل کوډ دی کوډ مطلب دا دی دا یو څو خبرې دي چې پتا کی او بیا کارپوریټ کوډ دی یعنی کمپنیز بزنسز دا یو کوډ دی نو په دواړو به تاسو کې ځان به پوهه کې او فالو کې وای ethics ته وای business ethics سری وای ethics is the system of moral principle that examine the concept of right and wrong صحیح ده نو ethics دا moral principle دی هغه اصول دي چې هغه دا سپریټ کوي چې څه صحیح دی او څه غلط دی وای business ethics دی application of ethical values to business behavior دا business behavior کې یو important role play کوي whether an action is considered to be right or wrong normally depends on number of different factors ګورئ ایتکس چې دي دا څه فکس خبرې نه دي ایتکس موږ ته دا شو کوي چې څه خبرې به صحیح څه خبرې به غلطي خو دا ډیپینډ کوي په یو څو نورو خبرو لکه فور ایگزامپل مونځ کول چې دی هغه فرض صحیح ده مونځ خو فرض دی خو که یو کس بیمار دی په دې حالت کې نه دی چې هغه مونځ وکړي نو بیا د هغه ګناه نه کیږي
صحیح شو. دغه شان روزه نیول فرض دی، خو که یو کس بیمار دی مسافرۍ کې دغه د پر روزه نشتی، نو ایتکس هم دغه خبره کوي چې څه خبره صحیح دي او څه غلطي دي، خو ډیپند کوي په سچويشن باندې، په ډیفرنٹ فیکټرز باندې. لکه فور ایگزامپل د مخ ته ایگزامپل ورکړل، خو زه تاسو ته وسوم چې پوه شئ په د اورال چپټر په دې پرپس باندې پوه شئ. فور ایگزامپل غلا چې د غلا حرام ده، غلا چې څوک کوي نو دغه د پر سزا ده چې لاس ته کټ شي. صحیح ده. خو یو کس روټۍ پټې کړې ځکه دغه بچی دی وږي دی خوراک نه دی کړی، نو ایتیکلی دا کار د صحیح وکړو که غلط یو. صحیح شو. نو په دغه ټایم کې به بیا میجورټي بو چې نه دا خو کار صحیح کړل چې بچی ورته وږي وو او د سره بل څه سورس نو خامخا به اغلا کوله، خو د بل کس په نظر کې به دا صحیح، دا به غلط کار. نو ایتکس یو فکس خبرې نه دي چې هغه ته زموږ دا صحیح دی او که غلط دی، خو ډیپند کوي په سچويشن باندې. د دې د پاره صرف زموږ د پروفیشن د پاره یو فکس خبرې راکړلې چې ګوره موږ خپل ایتکس ډیفاین کړی دي چې دا د خبرې به زموږ د پاره صحیح او دا د غلطي. صحیح ده. دلته یو الستریشن ورکړل، فور ایگزامپل ستا کولیګ دی، تاسو یو ځای کار کوئ، ستا ملګری دی او هی هاز بین سټیلینګ فرام کمپنی، وایي دی د کمپنی نه غلا کوي، ته به څه کوې؟ ته به منیجمنت ته حل وی چې یاره زما دا ملګری غلا کوي. صحیح ده. ښه که ته دا حل وی نو as employee there ته دغلته امپلوي نو په کار د شته حل وی، او که ته حل وی نو ته د خپل ملګرتیا د سره ختمې، وایي څه به کوې؟ do you keep quiet and risk being punish yourself if your knowledge of the situation later becomes clear. صحیح ده. وایي اوس ته ښکاري چې دی غلا کوي. صحیح ده. نو ته به منیجمنت ته حل وی as employee به خپل ریسپانسیبিলিټي ادا کړي، نو ملګری به به دی کو کېدې شي چې مخ رسته بیا ته دغه د سچويشن پته ولګي چې دا غلا ولي کوله او بیا ته په خپل ځان له سزا ورکې، یعنی ته خفای. نو do you urge that colleague to confess that what they have done؟ یا به ته ملګری ته چې یاره بس دا پرې دا او ته حل وایه منیجمنت چې په بس دا کارونه کړي دي. does it depends on the size of the theft. غلا چې دی غلط کار دی. دلته کې ایتیکلی کومګه ګورو نو سونه غلا کول چې دی غلط دی او سونه غلا کول چې دی هغه صحیح دی. لکه فور ایگزامپل $1 paid of paper، سونه خلک چې په آفیس کې کار کوي تقریبا 90% خلک د آفیس نه سټیشنری پیجز پینز صحیح ده دا ځان سره راوړي، نو دا هم په غلا کې راځي، خو ویلیو کومه ده. or 1000 piece of machinery، خو که $1000 دا قیمت ته نو بیا به هغې ته غلا وي. وایي دا په څه ډیپینډ کوي؟ آیا په دې ډیپینډ کوي چې د دې کس سره ته ملګری څونه یې؟ که ته ډېر زیات ملګری نو کېدای شي ته څه ونه وي، خو که لږ ډېر ملګرتیا یې کېدای شي ته حل ووایې. نو په ایتکس کې دا مورال ججمنټس دي، یعنی ته چې کله جج کوې چې دا کار صحیح دی او که غلط دی، نو دا ډېر ایکسټریملی ډیفیکلټ شي، خو څه فیکټرز باندې ډیپینډ کوي. صحیح ده. دلته لیکلي دي with the study of business ethics is purely concerned with legal requirement. Is this statement true or false؟ صحیح ده. وي د بزنس ethics موږ د لپاره وایو چې دې صرف legal requirements دي. legal requirements هم دي، دې نه علاوه business requirements هم دي او professional requirements هم. نو statement څه دی؟ false دی. ethical dilemmas، د ethics related څه خبرې چې دي هغه باندې ځان پوه کول غواړي. نو ethical dilemma involves a situation where a decision maker has to decide what is right or what is wrong. ethics dilemma مطلب دا دی چې د سچويشن راغی چې decision maker څوک چې فیصله کوي، نو هغه د سچويشن مطابق به هغه څه فیصله کوي چې څه صحیح دی او څه غلط دی. examples of ethical dilemma can be found through all aspects of the business operation. صحیح ده. نو په ټول بزنس کې دا خبر راتلی شي. په اکاونټینګ کې څه مسلې کېدای شي؟ کریټیو اکاونټینګ مطلب هغه ویلیوز چې چینج کوي. صحیح ده. ایکسپنسز لیټر ریکارډ کوي یا مخکې ریکارډ کوي، کوم چې مخکې چپټرز کې ویلي دي. ډایرکټرز پے ارینجمنٹ، should director continue to receive large packets even the company is performing poorly. ډایرکټر چې دی هغه ځان ته غټه سیلري لګول، پیکیجز الاونسز بونس یې لګول او کمپني خراب روانه ده. صحیح ده. نو بله دا ایشو شوه. بیا بزنسز چې کله کنټریکټ کول غواړي د هغې دپاره برایبز رشوت ورکوي، نو بزنس خو داسې یوه شو د پروفټس میلاویږي، خو آیا دا کار صحیح دی که غلط؟ انسایډر ټریډینګ where for example director may be tempted to buy shares in their company knowing that a favorable announcement about to be made. کله کله داسې یو شي چې ډایرکټر ته د خپلې کمپنۍ پته یې کنه، نو ده ته دا پته لګي چې فور ایگزامپل څه کال زموږ پروفټ سیوا شو، نو زموږ د شیرز ویلیو به خیږي، نو دی داسې کار وکړي په دې خپله کمپنۍ کې شیرز والي یا په خپل ترو یا د بل چاته ووایي هغه ورله والي، ځکه ده ته پته یې چې یو کال پس زموږ فاینانشل سټیټمنټ راشي، نو زموږ پروفټ سیوا کېږي، نو چې پروفټ زموږ سیوا شي نو زموږ د شیرز ویلیو به وخیږي، نو دی ارزان شیرز والي او هغه شیرز ګران شي، نو د پکې ډېر پروفټ راشي. نو دا کار صحیح دی که غلط دی؟ صحیح ده.
بیا راځي پروډکشن کې څه ایشوز راځي. پروډکشن کې دا کېدای شي چې کمپنی سب پروډکټس جوړي لکه گنز، اسلحه وغیرہ، پورنوګرافي شو یا ټوبیکو شو، الکول، ډرینکس ایمډ ایٹ ټینیجرز، او فوکس کوي چې دا ټینیجرز یعنی واړه الکان جنکه یوالي. نو دا صحیح ده که غلط؟ should the company be concerned about the effects on the environment؟ د environment د پاره سدسه کیمیکل دي، سدسه زموږ سره ویسټیجز دي چې انوایرنمنت ته نقصان رسوي، نو د هغې په وجود پروډکشن کول پکار دی او که نه دي؟ should the company test its products on animal؟ نو ډېر شی میډیسنز وغیره چې راوځول په انیملز باندې چک کوي، هغو ته مړه شي یا بیمار شي. وایي دا خبره صحیح ده. نو دا ټول موږ ته ایشوز راغستې دي چې دا دومره ایشوز دي. نو دا د دې کې صحیح څه دي او غلط څه دي؟ سیلز اینڈ مارکیټینګ ایشو صحیح ده. نو په مارکیټینګ کې څه کېږي؟ پرایس فکسینګ اینڈ انټي کمپیټیو بیهیویر. انټي کمپیټیو بیهیویر دا دی چې اکثر زموږ په دې معاشره کې څه کار وشي چې یو پروډکټ ټول په 40-50 باندې خرڅوي، نو یو کس یې په 20 ولري. صحیح ده. نو خپل سیل سیوا کې ځان ته هم نقصان ورسوي، نورو ته هم نقصان ورسوي. صحیح ده. یا ډېر شی طریقو سره خپل کمپیټیټر ته نقصانات رسوي. نو دا ایتیکلی صحیح ده که نه؟ دا از اټ ایتیکل to target advertising at children for fast food or for expensive toys at Christmas؟ صحیح ده. بیا ایڈورټایزمنټ چې کله کوي نو پای کې ماشومان یعنی غواړي دا فاست فود دی، نو ماشومان پکې ټارګټ کیږي، ځکه ماشومان خو خوشحاليږي فاست فود ته یا ټویز وغیرہ ته. بیا should products be advertised by junk mail or spam email؟ صحیح ده. بیا چې کله ایڈورټایزمنټس کیږي یو خدا دې چې تا مال ایمیل راکو او ما ته په هغه ایمیل در سند کړو، نو دا خو صحیح کار دی. خو تا د چا ایمیل د ویب سایټ نه معلوم کو، یا دې د بل چا نه واغستو، یا دې په بل څه طریقه کار ایمیل لا پیدا کړو، ته اوس خپل ایمیلز د مارکیټینګ لپاره لیږي، نو دا خبره صحیح ده که غلطه ده؟ بیا په ایچ آر کې دا مسلې راځي و امپلای کې به فیوریټیزم نه کوي، یعنی امپلای به تا کار ته ګوري، د هغه ریس ته، د هغه ریلیجن ته، دې خبرو ته به نه ګوري. نو د کیمیټیکل ډیلیماز دي. بیا امپلایمنٹ کانټریکټ کې اکثر کمپنیز ډېر سختې خبرې ولیکي، نو دغه خبرې صحیح دي که غلطي دي؟ بیا ورک پلیس چې دی، ورک پلیس د امپلایز دپاره بیټر پکار دی، هیلدي پکار دی، د هغې خیال ساتل غواړي. ډېر شی کمپنیز نه ساتي خیال. نو دا ټول زموږ سره ایتیکل ایشوز دي. صحیح ده. او دا ټولې مسلې چې دي دې کې صحیح څه دي غلط څه دي؟ نو د دې کله چې زه یو خبره د ایتکس په ترو باندې سولف کول غواړم، صحیح ده، زه د اکاونټنټ خبره نه کوم، جنرال خبره کوم. دې ټایم کې د اکاونټنټ دپاره د خپل کوډ اف ایتکس ورکړلی به دې خبره ځان پوه کړي. دلته کې دا څونه خبرې چې مونږ کوو، یو خو د ایتکس ایشوز خبره مونږ کوو، بیا اوس چې خبره کوو اپروچز ټو ایتکس. اپروچز ټو ایتکس مطلب دا دی چې زموږ سره په اخلاقیاتو کې څو قسم کېدای شي. لکه فور ایگزامپل، څنګه چې ما ایگزامپل درکو، یو کس دی غلا یې وکړه، بچو دپاره روټۍ یې پټې کړې. اوس یو کس وایي چې یاره بچي وږي پرېږده چې پټې کړې، بل کس وایي چې دغه دی نه، غلط کار غلطي کار څنګه خو د غلط کار کړی دی. نو ډفرنٹ اپروچز دي. دغه شان جنرالي په ایتکس کې زموږ سره دا ډفرنٹ ایگزامپلز راکړي چې په دې طریقه باندې ډفرنٹ خلک هغه ته صحیح او غلط ډیفرنشیټ کوي. خو زموږ د اکاونټنټس دپاره څه صحیح دی او څه غلط دي، نو پای کې موږ له آپشن نه دی راکړی چې ته به خپل حساب سره سچویشن حساب سره ډیسایډ کړه. نه، موږ له یو کوډ راکړی دی. کوډ مطلب چې موږ ته یې ویلي دي چې ستا دپاره به دا صحیح او دا به غلط وي، نو پای کې زموږ مرضي نشته. دلته کې یو څو قسمونه راکړل. ایگزام دپاره به تاسو یادوئ چې کم قسم کس څنګه طریقې سره ایتکس اپروچ کوي. لکه اول راکړل کانسیکوینشلیسټ. کانسیکوینشلیسټ اپروچ زموږ سره د څنګه دی ایگزامپل باندې ځان پوه کوي. وایي consequentialist ethics come from the teleological branch of ethical theory. دغه خبرو تلو بس ضرورت نشته، ډېر ډیټیل سره تللی دي. صحیح ده. focusing on the goal of the ethical action. په دې خبره ځان پوه کوي. د دې مطلب دا دی consequences مطلب یو کار ته وکړو د هغې نتیجه څنګه راووته. بیسیکلی consequentialist approach د ethics داسې دی چې ته په هغه ټایم داسې ډیسیژن والې چې هغه کار ته په غلط طریقې سره وکړې او که په ښه طریقې سره وکړې، خو چې د هغې نتیجه صحیح، نتیجه یې ښیي، اینډ ریزلټ یې ښیي. لکه فور ایگزامپل د کس غلا وکړه، کار خو غلط کړی دی، خو د هغې کنسیکوینس ریزلټ څه دی؟ بچو یې روټۍ وخوړه. نو کنسیکوینشلیسټ اپروچ چې د چا دی هغو دې ته نه ګوري چې دا کار څنګه شوی دی، هغو اینډ ریزلټ ته ګوري چې یاره ریزلټ د دې ښه راغلی که بدې راغلی. This approach states that a decision is right or wrong depending on the consequences or outcomes of that decision. As long as the outcome is right، چې تر څو پورې د دې نتیجه ښه راوځي، دا اکشن چې دی فرق نه لري. For example،
if an individual needs to feed their family, the example دلته دی صحیح ده و یو کس دی دغه family وږي ده نو هغه چلو کو stealing may be seen as morally acceptable نو په دغه ټایم د غلا چې دا acceptable ښکاري if there is no other way of obtaining food بل څه لار نشته this approach can be broken down into further perspectives دلته کې اوس دوه نورې طریقې هم دي یو egoism راځي یو utilitarianism راځي egoism دلته کې موږ څه وایي where the action is morally correct as long as the outcome is favorable for the individual making the decision. Consequentialist approach کې موږ بیا دوه وایو egoism وایو utilitarianism وایو صحیح شو اوس په دې کې بیا دوه قسم egoism چې دا بالکل کم چې موږ definition وکړو د consequentialist نو هغه یو شان دی چې outcome صحیح دی result صحیح دی and consequences صحیح دی نو بس کار ښه شوی دی خو کوم چې utilitarianism والدي دوی the action is considered to be morally correct if the outcome is favorable for the greatest number of people or the greater good. But one difference پوه شوي egoism simple دا خبره کوي چې یو کار تا صحیح کړی غلط کړی دا فرق نه کوي خو چې end result دا هغې ښیي utilitarianism هم same خبره کوي خو utilitarianism وایي چې دا کار تا غلط کړی دی خو په کار دا چې د ډیرو خلکو د فایدې دپاره دې کړی یا د ډیرو خلکو د دې فایده رسېدلې او تا یو کار غلط کړی دی نو بس بیا صحیح ده خو که تا د یو کس دوه یا د ځان دپاره کړی دی نو بیا کار غلط دی په ډفرنس پوه شوي لکه فور ایگزامپل ایگزامپل بوالو ګرمیانې دي که نه اټ سمر ټایم سپی چې دي دا لیونې کېږي هسې سپی وهل یا ځغلول یا په ګټه ویشتل دا بده خبره ده ایتیکلي ښه خبره نه ده خو فور ایگزامپل دا سپی د خلکو ځکه مړ کړی دی چې دا لیونی شوی او واړی چیچل خلک یې چیچل دا دې ته موږ وایو utilitarianism صحیح شو چې دا سپی مړ کول ښه خبره نه ده خو تا ځکه مړ کړو چې ډېرو خلکو ته دې نقصان رسېدی نو د دې دپاره نو utilitarianism دې ته وایي چې او بس صحیح شوي ده ډفرنس پوه شوي ایگزامپل دې ورکړی دی چې if an accountant is asked to cover up a major fraud کمپني کې اکاونټنټ دی کمپني ورته وایي چې دا ډېر غټ فراډ شوی دی او دا ته څه کا موږ له یې کور کا within a company they work for egoist approach بدلته کې څه وایي چې may lead to accountant refusing to do so egoist به وایي چې نه داسې خو زه نشم کولی صحیح شو Khaji, this would be because if the fraud is discovered at a later date, the accountant risks serious penalties. صحیح ده نو دا اکاونټنټ وایي په دې ټایم کې د خپلې فایدې ته ګوري که نه خپل ځان ته ګوري دی وایي چې نه داسې زه نشم کولی ولې که وروسته پته ولګي خو سزا به ماته میلاویږي خبره پوه شوې ایګو مونږ څه ته وایو ایګو مونږ انا ته وایو دلته کې خپل ځان نه نو سمپل په کانسیکوینشلیسټ کې تاسو دوه خبرو ته ګورئ یو ایګویزم دی ایګویزم مطلب صرف د ځان سوچ کول چې تا ته end result ښه میلاوي یوټیلیټریانزم کې د ټولو فایدې ته کتل نو دغه پکې ډفرنس دی صحیح ده اوس دا کمپني اکاونټنټ وایي ته زموږ دا فراډ پټ کا کم چې یوټیلیټریان دی keeping quiet is also likely to be unacceptable as the fraud may well damage the return to shareholder and put the livelihood of employees at risk. بس یوټیلیټریان به سوچ کوي چې دلته کې صرف زما خبره نه ده دلته کې منیجمنټ شیر هولډرز ته نقصان رسوي امپلایز ته نقصان رسوي ځکه چې امپلایز کمپنۍ کې کار کوي که د غلطي د وجې کمپنۍ بنده شي نو ټول امپلایز به بېروزګاره شي د دواړو کې دغه ډفرنس دی صحیح شو ښه جي دا خو کنسیکوینسز حوالې سره د ایتھکس اپروچ و دویم راځي پلورلیسټ دا ټاپک ډېر مزیدار دی تاسو پوهېږئ که نه پوهېږئ پوهېږم زه خو سر پوهېږم ها دویم اپروچ راځي پلورلیسټ پلورلیسټ څه کوي وایي this approach involves trying to cater the needs of all stakeholders without seriously compromising the interest of any one group صحیح ده په دې اپروچ کې داسې کار دی چې ته د ټولو سټیک هولډرز یعنې د ټولو خلکو هغه سټیک هولډرز چې دي د هغو نیډس ته ګورې هغه پوره کول غواړې خو بل چاته نقصان رسول نه غواړي لکه فور ایگزامپل ا مایننګ کمپني کوم چې مایننګ کوي غرونه یا د ځمکې چې راکړي No, I may wish to open a new mine in order to access mineral deposit and earn its shareholder a large profit. صحیح ده یو کمپنۍ ده او غواړي چې موږ نور مایننګ وکړو یو بل ځای کې ماین کولاو کړو دا کانکني به کوو نو موږ ته زموږ شیر هولډر ته پروفیټ میلاو شي صحیح شو خو پلورلیسټ اپروچ ته اوس ګورئ کله چې یو ماین کولاو شي د هغې نه څونه کیمیکل څونه ګند راوځي د دې نه خلکو ته ډېر زیات نقصان رسي صحیح شو پلورلیسټ څه کار کوي however Local residents come to local khalak pati kegi may be unhappy due to pollution caused by the mine. Pluralist approach would be to open the mine but ensure that
enough money spent to minimize the damage. صحیح ده. نو پلورالست وسه کوي خپل کار بم کول غواړي او نورو ته به نقصان رسولم نه غواړي. نو دې ته موږ څه وایو؟ پلورالست اپروچ ورته وایو. بیا راځي ریلیټیویست ورسز ابسولوټیست. یو ریالټي په بیس باندې اپروچ کوي، بل ابسولوټیزم کوم چې ما تاسو ته اگزامپل درکو چې کار غلط دی، بس غلط دی کله غیر څه کانسیکوینسز دي. بهرحال راځو الله ریلیټیویزم موږ څه ته وایو؟ This is the view that there is no universal moral code. صحیح ده. ریلیټیویزم موږ ته دا وایي چې د ایتھکس د پاره څه یونیورسل کوډ نشته. صحیح ده. with which to judge all action. This means that whether something can be classed as ethical or not depends on the circumstances. یو ریلیټیویزم کې موږ ته دا وایي چې زم سره ایتیکل کوډ یونیورسل نشته چې هغه موږ بس پاغي باندې ورسره جج کوو، وای دا ډیپند کوي په سرکمسټانسز باندې. لکه فور ایگزامپل what if someone stole bread to feed their starving family. صحیح ده. نو څنګه چې دا بر ایگزامپل موږ ورکړو، ریلیټیویست دی حواله سره وایي چې different people will view this theft differently. Some may feel that stealing is never justified, while others will feel that given the circumstances it was reasonable course of action. صحیح ده. Relativism greatest strength is that it accepts that different people and cultures have different views. No, relativism چې دا ډېر اوپن دی او دلته کې موږ ته دا شو کوي چې موږ دام نشو ویلی چې دا غلا کړی کار غلط کړی او دام نشو ویلی چې غلا یې ځکه کړې ده چې بچي وږي. صحیح ده. دا ډیپند کوي په ډیفرنٹ کلچر، په ډیفرنٹ خلکو، په ډیفرنٹ ځایونو کې. Unfortunately, relativism is often urged to be an excuse for organization. نو په دې وجه باندې ریلیټیویزم چې دا هغې ته خلک ښه نه ګوري، ځکه چې په دې کې یو اینډ ریزلټ نشته. اینډ ریزلټ مطلب دا دی چې یا دا کار صحیح شوی یا غلط شوی. صحیح ده. لکه څنګه پلورالست کې یا کنسیکوینسز کې تاسو وګورئ هغوی یو اینډ ریزلټ ورکړی چې او بس داسې صحیح ده او داسې غلطه ده. ریلیټیویزم کې بس دوه څه آزاد پرېښودي، دوی وایي چې بس چا څه کړي دي جو ښه به یې کړي، هغو ته به ښه ښکارېدي. نو په دې وجه ریلیټیویزم چې دی هغه ویک دی. بیا راځي ابسولوټیزم والا. نو ابسولوټیزم والا وایي بای صحیح کار صحیح دی او غلط کار غلط دی، که تا په هره وجه باندې کړی دی. نو وایي this approach to ethics argue that certain actions are inherently right or wrong regardless of their context of the circumstances. نو دا ډیپند نه کوي په circumstances باندې. For example, absolutists would regard the taking of human life as entirely unacceptable. For example, څوک مړ کول، څوک وجل، دا چې دی unacceptable دی، دا میټر نه کوي چې دا murder او یا self defense او یا هر څه. The main strength of absolutism is that provide a framework of rules. صحیح ده. دو proper rules ورکړي، دا ډېر strict دی. یعنی دې کې دې ته نه ګوري چې تا consequences څه او ستا نیت څه او circumstance او دی بای صحیح کار صحیح دی او غلط دی. صحیح ده. نو په دې وجه دې کې strictness دی، دې کې rules دی، framework دی، هغه به فالو کوي. Absolutism may also lead to problems where absolute rules conflict with one another. For instance, what if you had to steal something to save someone's life? صحیح ده. نو څنګه چې ابسولوټیزم کې وایي څه مسلې شته، لکه فور ایگزامپل تا د غلا ځکه کوله چې تا د چا زندګي بچ کوله. ابسولوټیزم خو تا ته وایي چې څوک مړ کول څوک وجل هم صحیح نه دي، او بل خوا تا ته وایي چې غلا هم صحیح نه ده. دلته کې به ابسولوټیزم والا څه کوي؟ صحیح ده. نو بیا مسله جوړه شوه. نوٹ that absolutism linked to the idea of deontological ethics. This is linked to the work of the German philosopher Immanuel Kant, who suggests that when faced with an ethical dilemma, an individual must look at the action being considered and deciding if it is inherently right or wrong. It ignores the consequence of the decision being made and instead focuses on the individual meeting their moral duties. صحیح ده. نو ایمانویل دا خبره موږ ته کوي چې کوم سچویشن کې کله ته یو ډیسیژن اخلې ته دې ته خیال کوه چې دا خبره از اورال مورالي صحیح ده او که صحیح نه ده. نو دلته کې د کنسیکوینس ته نه ګوري، خو دا اکشن دی. صحیح ده. نو اورال دا جنرال وایو، موږ دا نه وایو. دلته کې اگین زه تاسو ته وایم چې یاره موږ له کنسیکوینسز والا فالو کول دي، که موږ له پلورالست فالو کول دي، که موږ له ابسولوټیزم فالو کول دي. نه، موږ اکاونټنټس نه خپل کوډ اف ایتکس راکړی، موږ به هغه فالو کوو. صحیح ده. دلته کې یو ایگزامپل راکړی دی. Imagine you are a company that runs a large chain of supermarkets that have identified an opportunity to expand to country G. صحیح ده. وایي تاسو سره مقرره چې بلې کنټري ته شفټ شي، د سپرمارکټس خپل جي کنټري ته واړئ او تا ته ډېر پروفیټ میلاویدی شي. ها local officials in country J ها دلته کې دا خبره کړې ده چې کم کنټري کې ته د خپل سپرمارکټس جوړې، نو هلته کې اجازت نشته. نو تاسو چلو کو هلته تا برایبس ورکړل، یعنې رشوت دې ورکړل چې د خپل بزنس ایکسپینډ کې هغو تعالی اجازت درکړي. اوس تا خپله فایدې کار دی وکړو، اینډ ریزلټ خو ښه دی که نه، کمپني ایکسپینډ شوه، بزنس سیوا شو، پروفیټ سیوا شو.
was but different approach ethics چې دی هغه څنګه خکاری consequentialist به وي چې او بس صحیح ده نو صحیح ده لکه egoist approach خپل ضرورت ته بل ته ګوري egoist وسوي چې you would probably pay the bribe as you would still stand to earn significant profit from the venture egoist وایي صحیح ده if you are utilitarian صحیح ده نو هغه به سوچ کوي چې overall company ته stake holders ته ټول ته فایده رسیدل لکه نه ده صحیح ده نو دی به چې او برایب تا ورکړی رشوت ته ورکړی خو ټولو ته په جمع باندې فایده رسیدل نو صحیح ده pluralist به څه وایي we would look to ensuring that the needs of none of stakeholders are seriously compromised by paying the bribe pluralist وایي چې برایب ورکولو کې کمپني ته یا چاته نقصان خو نه دی رسیدلی چې نقصان نه دی رسیدلی نو بس صحیح ده relativist به څه وایي would look at the context of the decision to pay the bribe. In this case, bribery is commonly accepted part of doing business in country G. ریلیټیویست دلته کې دا وایي کم کنټري جی ته چې ته تللی هلته کې هر یو کار په برایبري په رشوت باندې کېږي نو بس دم صحیح کار کړی دی ریلیټیویست به خپل فیصله بدلی که فور ایگزامپل ته داسې کنټري ته داسې ځای ته تللی چې هلته کې رشوت څوک نه اخلي نو ریلیټیویست به وایي چې دا تا ښه کار نه دی کړی خو ریلیټیویست ریالټي ته ګوري هغه وایي چې دلته کې هر سړی په رشوت باندې کار کوي نو بس تا په رشوت خپل کار وکړو نو صحیح ده ابسولوټیست خو ظاهره خبره ده هغه وایي چې نه تا غلط کار کړی رشوت چې دی لیګل کار دی او په ایلیګل کار باندې غلط کار باندې فایده نشته حاجی بیا یو اگزامپل لا کړلی وایي what approach is Mia taking to this decision صحیح ده نو کوم اپروچ باندې کار کړی وایي Mia is a manager in a company she has 20 employees who report to her and she has been told that she needs to reduce this number by 1 شل امپلایز ورسره کار کوي دې ته ویلي چې یو امپلای ته د خپل ډپارټمنټ نه وباسه نو Mia decide that rather than making a member of staff redundant she will instead reduce each employee's hours by 1/20 thereby keeping everyone in a job صحیح ده نو Mia وایي چې لکه یو کس لرکولو په ځای کې زه ټول نه هغه ټایم راکم کما نو سیلري به ټول ته لږه لږ راکمه شي خو د ټولو کار به روان وي صحیح ده نو دا کوم اپروچ دی ایګویست خو نه دی ځکه چې دا د خپل ځان لپاره نه دی لیکیا پلورالست یوټیلیټریان یا Mia is acting unethical نو ډي او ا خو نه دي نو کم یو پاتې شو بي پاتې شو که سی پاتې شو بي ده سر جی پلورالست موږ څه ویلو چې خپل کار هم کول او نورو ته نقصان هم نه رسول یوټیلیټریان کې دا ویلو چې ټولو ته فایده رسي نو د دې نه خو ټولو ته فایده نه رسي که نو بي صحیح راځي پلورالست راځي صحیح ده چې بیا خپل ضرورت هم راپوره کړو کاسټ راکمول ضرورت دی که نه او بل چاته نقصان هم ونه رسوي یعنې هغه امپلای هم نه ویست او پلورالست به دلته کې راشي ښه چې بیا راځي وایي بزنس ایتکس ولې امپورټنټ دي د ارګنایزیشن دپاره او انډیویجول د امپلای دپاره نو وایي چې ستا سره ته ایتکس فالو کې نو بزنس پروفیټیبلیټي سیوا کېږي چې ستا خپل ایتکس فریم ورک یعنې ستا سره خپل کوډ اف ایتکس نو دې سره کارپوریټ ګورننس ته سترونګ کېږي او بزنس به دې ښه رواني انویسټر به نور هم په تا باندې بیا صحیح کانفیډنټ وي او کمپني باندې چې دی د هغه ټرسټ وي نور انویسټمنټ به هم راځي امپلایز به هم دلته کې موټیویټ یا هغو ته پته ده چې هر څه ایتکس په تھرو باندې کېږي نو چا سره به ناانصافي نه کېږي یا د انډیویجوال امپلایز دپاره د ایتکس نه څه فایده ده وایي کنزیومر امپلایز ایکسپیکټیشنز هیو ایوالوډ اوور ریسنټ ایئرز وایي نن سبا د کسټمر او د امپلای ډېر غټ ایکسپیکټیشن یې د کمپني نه where consumers may choose to purchase ethical items لکه نن سبا کې خیال کړی پلاستیک هغه انیتیکل حسابېږي نو خلک هغه بزنس هغه پروډکټ خوښوي چې هغه د پلاستیک استعمال نه کوي نو بزنس چې د دې خبرو خیال ساتي نو د کسټمرز او امپلای به خوشحاله وي The employees will not blindly accept orders to act in a manner that they personally believe to be unethical صحیح ده نو امپلایز هم بلایند یو کار به هغې پورې نه کوي چې تر څو پورې دا ایتیکل نه وي انیتیکل کار نو هغه به یې نه فالو کوي بیا راځي بزنس ایتکس ولې امپورټنټ دي یو ایلسټریشن راکړلی وایي د فیر ټریډ مارک از ا لیبل on customer product that guarantees that disadvantaged producers in the developing world are getting a fair deal. For example, majority of coffee around the world is grown by small farmers who sell their produce through a local cooperative. کمه کافي چې جوړېږي خو واړه واړه فارمرز زمینداران جوړوي بیا یې وړو وړو کارخانو ته لیږي وایي فیر ټریډ کافي والا چې دي وایي هغوی څه چل وکړو چې ګورئ د دې داسې اګزامپل ورکړی دی که نه چې دا کافي خو ډېر سمال فارمرز دي غریبانان یې لږه ډېره کافي جوړه کړي دا فیر ټریډ کمپني چې دا اکچولي هغوی خپله کافي نه جوړوي مطلب د هغې کاشتکاري په خپله باندې نه کوي خو د وړو وړو فارمرز نه هغه والي او بیا یې په خپل نوم باندې خرڅوي فیر ټریډ یو ایتیکلی کار وکړو نو د دې سره کسټمرز هم خوشحاله وي د دې امپلایز هم خوشحاله وي هغوی داسې کار وکړو
cost of sustainable production also an extra premium that is invested in local development projects صحیح ده نو هغه د دې small farmers نه دا کافي واغسته صحیح ده خو هغه ته دا ګارنټي ورکړه چې موږ به په تاسو باندې انویسټمنټ کوو او تاسو د پاره به نورم فیسیلیټیز جوړو چې تاسو ته سہولت وي Consumer in the developed world may be willing to pay a premium price for fair trade products knowing that the product are grown in an ethical and sustainable fashion. صحیح ده اوس ګورئ کم چې د فیر ټریډ کافي کسټمرز دي نو هغه ته پته ده چې کله موږ د دې کافي لپاره پریمیم پرایس پې کوو یعنی ډېر ګرانه ده نو چې خیر دی موږ دا پیمنټ کوو نو دوی بیا ځي او د پرفارمنس باندې انویسټ کوي یا چې د سسټینیبیلیټي دو فالو کوي سسټینیبیلیټي مطلب دا دی چې دو هغه مټیریل یوز کوي چې د هغې نه انوایرمنټ ته نقصان نشته بیسیکلي صحیح ده Adhering to ethical practice always a cost to business is the statement وایي چې کله موږ ethics فالو کوو نو دا بزنس باندې بزنس ته تاوان رسوي نو دا خبره صحیح ده که غلطه ده نو غلطه ده صحیح ده بیا راځي پروفیشنل ایتھکس پروفیشنل ایتھکس څه دي پروفیشنل ایتھکس مطلب دا دی یو ډاکټر دی دغه لپاره به څه ایتھکس وي یو اکاونټنټ دی دغه لپاره به څه ایتھکس وي صحیح ده نو په دغه حوالې سره یې خبره کړې ده ښه جي پروفیشنل ایتھکس واټ از ا پروفیشن دلته کې یو څلور منټه پاتې دي صحیح ده نو زه دا لینک کلوز کوم او بل لینک درته سینډ کوم صحیح ده سمه ده سر جی